من جملة الكيفيات والملكات لما صرح به مشائخنا. غرض د شارح رحمت الله علیه په دغه عبارت سره طالب اصل کې دفع دی او اعتراض ده. اعتراض څه شی دی؟ اعتراض دا دی یو چا اعتراض کړی په اهل سنتو باندې چې تاسو الله تعالی ته صفتونه وایي لکه علم، سمع، قدرت وغیره، نو دا به داسې صفتونه وایي چې دا د جملې د کیفیاتو د ملکاتو نه وي. د جملې د چا نه وي؟ یعنی یا کیفیت وي یو حالت او یا څه شی وي؟ ملکه وي. یعنی خلاصه دا د علم طالب څه شی دی؟ یو عرض دی. مقصد د معترض دا دی علم څه شی دی؟ نو چې علم یو عرض دی او دا قانون دی چې کوم کیفیت د موصوف پورې قایم شي، دا د ملکی او دا دغه ترمنځ موږ او تاسې د حال ترمنځ یو فرق کوو که نه. یو کیفیت دی او دا کیفیت قایم شي تر چا پورې؟ هله تر یو ذاته پورې. نو چې تر یو ذاته پورې یو کیفیت قایم شي او راسخ شي په دغه ذات پورې، هغې کیفیت قائمه راسخه ته دوی څه شی وایي؟ ملکه وایي. او که کله یو کیفیت تر یو نفسه پورې قایم شي خو لیکنه راسخ نه وي، نو هغې نه دوی تعبیر په چا سره کوي؟ په حال سره. او دې ته حال ځکه ویلی کېږي لانها تحولو. بس دې کې څه شی راځي؟ حولان راځي، بدلیږي را بدلیږي، کله وي کله نه وي، کله وي او کله. تاسو که وګورئ دا د صوفیه کرامو په کتابونو کې د صوفیو باندې چې کوم حالات راځي نو د هغې نه دوی تعبیر په حال سره کوي. ټولو کتابونو تصوف کې د صوفیه کرامو د حالت نه تعبیر په حال سره کیږي چې دا کم دوی باندې په مجالسو د ذکر کې یو حالت او کیفیت راځي، نو هغې ته حال ولې ویلی کیږي؟ نو ځکه خو راسخ نه وي چې دی دایم په دغې حال باندې وي. ځکه تاسې نورالانوار شریف کې ویلي دي چې عقیده زمونږ او دین زمونږ چې دی دا جذب محض هم نه دی او څه شی دی طالبه؟ عشق محض هم نه دی چې عشق محض مفسي شي جذب محض لره. او داسې هم نه ده چې بیخي پکې څه شی نشته دی، هله د عشق او محبت شته نه، بلکې د دې دواړو ترمنځ دی. نو هغه حالت چې کله په انسان باندې راشي نو هغې ته موږ حالت ځکه وایو چې لانها تحول دایم نه وي، یا 2 منټه، 1 منټه، 10 منټه، یا سیکنډ 2 سیکنډ یو کیفیت وي سیره پراشي او بیرته څه شی شي زایله شي. نو صوفیه کرام هغې ته څه شی وي؟ حالت ورته بهر تقدیر دا د غیزې خبره وه. نو اوس دې ځای کې موږ او تاسو دا معترض وایي چې هر کله ته رالګېږي او علم د الله تعالی صفت وایي، نو علم خو څه شی دی؟ عرض دی. علم څه شی دی؟ او هر عرض خو حادث وي. هر عرض څه شی وي؟ صفت دی که نه؟ صفت څه شی وي طالبه؟ حادث وي. لکه علم د بنده، سمه د بنده، غیره وغیره، دا نور شیان د بنده راواخلئ. نو دا د قبیلې د ملکاتو د کیفیاتو نه دي، حادث دي. او تاسې خو وایئ چې الله تعالی لره صفتونه شته دی خو دا د قبیلې د عرض نه دي. او که بالفرض بیا هم دغه شی ته ورته ثابتې نو لازم به شي کون د باري تعالی محل د حوادثو دا باطله ده. نو دی راغې جواب یې وکړه چې د الله تعالی صفات خو شته او موږ خدای تعالی ته صفات ثابتو، خو صفات د باري تعالی ته زموږ په صفاتو باندې مه حملوه. ولې؟ زموږ صفات د قبیلې د ملکاتو د کیفیاتو نه دي زوال قبلی. یو وخت وي او بل وخت نه وي، کله لږ وي او کله څه شی وي ډېر وي، کله لږ وخت نیسي او کله ډېر. او هر چې د الله تعالی صفات دي نو د الله تعالی صفات دا د مقولې د چا نه دي؟ د دغې قبیلې نه دي چې موږ ته صفات دي، بلکې صفات الله تعالی چې دی دا قدیم دي. په نقطه پوه شوئ؟ تاسو ته څوک هم وایي چې هلکه علم د الله تعالی صفت دی، نو تا ته وایي چې صفت خو عرض دی. او عرض خو کله وي او کله نه وي. عرض کې خو قانون دا دی اذا وجد فتلاشا. نو صفت الله تعالی ته د عرض څنګه ګرځوي؟ وایي صفات د باري تعالی زموږ په صفاتو مه قیاس کوه. زموږ صفات دا د قبیلې د ملکاتو د کیفیاتو نه دي او د الله تعالی صفت چې دی دا قدیم دی، ازلي دی، دې کې تحول نه راځي. یو حالت نه بل حالت ته بدلیږي را بدلیږي نه. دی وی وليس النزاع في العلم والقدرة التي هي من جملة الكيفيات والملكات الحادثة لك زمون صفات لك بلکې د الله تعالی صفات د دې قبیلې نه دي. لما صرح به مشايخنا رحمه الله من أن الله تعالى حي وله حياة أزلية ليس بعرضنا. ليس ولې لاندې ناکت وي عرض دې ته وي چې په دې کې تحیز د وجې تحیز د غیر نه وي. ولا مستحيل البقاء ومستحيل البقاء هم ندي لأنه ليس بعرض. عرض نه ده او عرض نه ده
ولې که عرض وي خو بیا مستحیل البقا وي او صفات الله تعالی خو مستحیل البقا نه دي نو عرض په دې معنا نه ده والله تعالی عالمنا او دی وی الله تعالی عالم دی وله علم ازلینا الله تعالی لرا ازلی علم دی شامل علم دی لیس بعرض ولا مستحیل البقاء صحیح شو ولا ضروری ولا مکتسب نو علم د باری تعالی ضروریم نه دی او بد څه شی نه دی مکتسبم نه دی یعنی ضروریم نه دی او بدیهیم نه دی دا تقسیمونه چې تکینو دا په علم د چا کې دي دا د مخلوق کې دي دا ضروری او بدیهی تقسیمات چې دي نو دا په علم د چا کې دي دا علم د مخلوق کې منګو تاسې کوو وکذا فی سائر الصفات هم د قرنګ دا نور صفات د باری تعالی راواخله تنها علم راخله سمع راواخله دا نور صفاتونه راواخله دا د الله تعالی صفات دي خو ګوره څه شی نه دي اعراض نه دي ښه اعراض بلکې دا د الله تعالی ازلی او قدیم صفاتونه دي خانو نزاع دي پس شي کېده بل النزاع فی انه کما ان للعالم منا علمنا بلکې نزاع زمونږ په دې ټکي کې ده کما ان للعالم منا علما لکه یو څوک چې زمونږ نه عالم وي هغه عالم لره علم وي کما ان للعالم منا لکه هغه څوک چې عالم وي او زمونږ نه وي نو هغه لره علم وي یعنی موږ عالم په موږ اطلاق مشتق کېږي نو صفت موږ پورې قائم ده کما ان للعالم منا علمنا ولكن هو عرض قائم به زائد عليه حادث ورا دا علم من پورې قائم دی خو دغه صفت چې من پورې قائم دی عرض دی قائم دی به په دغه نفس پورې او زائد دی علیه لکه ذات بیل دی او صفت څه شی دی او حادث دی ځکه چې کله و دا صفت مخکې نو بیا را پیدا شي مسبوق بالعدم دی کله وي او کله نه وي نو چې هر کله قانون داسې شه نو فهل لصانع العالم علم هو صفة أزلية قائمة به زائدة عليه وكذا جميع الصفات نو ایام د قرنګي صانع تعالی لره چې عالم دی او هغه لره علم دی او دا علم صفت دی ازلی دی قائم دی تر ذات هغه پورې زائد دی په د باندې همدارنګې دا نور صفات هم راواخله یعنی ذات بیل دی او دا صفت څه شی دی بیل دی زائد په دې معنا باندې نو دقسې صفات باری تعالی لره شته دی که نه نو فانکره الفلاسفه والمعتزله د دې نه معتزله او فلاسفو څه شی کړی دی وجه دا د وزعموا ان صفاته دوی صفات د باری تعالی چې دی دا عین دی د ذات د باری تعالی سره ولی ځکه دا صفات د باری تعالی چې دی دا تعلقې د ذات دی او تعلقه د ذات سره څه شی وي عین وي تعلقه د ذات څنګه ده فانه بمعنى ان ذاته يسمى باعتبار التعلق بالمعلومات عالما و دا څومره صفات الله تعالی چې دي دا تعلقې د ذات دي و که د دغې ذات تعلقه د معلوم سره راغله نو په دې دوران کې په اطلاق د عالم کیږي وشوه او که د دغې ذات تعلقه د چا سره راغله د مقدور سره راغله نو په دې دوران کې په اطلاق د چا کیږي د قادر کیږي الی غیر ذلک همداسې نور راواخله نو فلا یلزم التکسر فی الذات ولا تعدد فی القدماء والواجبات هلکه تعدد د قدماء او د واجباتو هم رانغې صفات شته او څه شی دي هله تعلقې د چا دي د عین دي د چا سره د دې ذات سره چې د ذات سره د عین کړه نو که ته وایې چې هلکه دې صفاتو ته تقدیم و تعدد د قدماء راته تعدد د قدماء په هغه صورت کې راتلی د صفات د ذات نه غیر نو چې غیر نه شو عین سور سره نو دی راغی والجواب ما سبقه ان مع المستحيل تعدد ذوات قدیمه دی وهو غیر لازم هلکه ته که د دې ټکي نه ډارېږي چې تعدد د قدماء راځي او د دې وجې نه دا صفات د ذات سره څه شی وایم عین وایم نو د دې نه مه ډارېږه ولې ځکه تعدد د ذوات قدیمو باطل دی او دلته تعدد د ذواتو قدیمو راغلی که د صفاتو راغلی دا د یوه شوه او بل ټکي ته وګوره ويلزمكم ولازميږي پتاسو باندې اے فلاسفه كون العلم مثلا قدرة وحياة وعالما وحيا وقادرا وصانعا للعالم ومعبودا للخلق لازميږي په دې صورت کې مثلا کون د علم مثلا چې د علم قدرت دی حیات دی عالم دی حی دا قادر دا صانع دا څه معنی ته وایې چې دا صفات د باری تعالی د ذات سره څه شی شو نو مثلا دا یو علم راواخله دغه علم تا د ذات سره څه شی که عین که نو چې دا علم صفت دی که نه دا د ذات سره تا څه شی که عین که نو علم خو ځان ته د خدای تعالی ځانګړی صفت و اوس دغې باري تعالی لره صفت ثابت دی د قدرت هم او بیا دوباره راولګېدلی چې دا قدرت دی هم د ذات د باري تعالی سره څه شی که عین که خو دا هم یو صفت دی که نه نو د باري تعالی د ذات سره څه شی و علم هم عین و
او قدرت ورسره هم عین کا نو دینه به دا معلومیږي چې په مابین د علم او د قدرت کې به سره هم عینیت وي ولې علم عینو د ذات سره او د دې ذات سره قدرت هم عینو نو چې ګوره د علم او د ذات په درمیان کې عینیت نو په واسطه د دغه ذات د علم او د قدرت په منځ کې به هم عینیت وي کنه چې علم د عین که د ذات سره او قدرت هم عین که د ذات سره خدا قدرت او علم به هم په خپل منځ کې سره عینیت لري او سره د دې نه چې قدرت ځان ته صفت دی او علم څه شی دی طالبه وګوره ورته نقصان ده بله مسله دا لازمیږي کون العلم مثلا قدرتنا علم نه به څه شی جوړ شي ولې علم د ذات سره عین قدرت هم د ذات سره عین نو قدرت بم د علم سره عین شي او بل طالب د علم نه بس شي راشي حیات که حیات هم ذات سره عینو او علم به عالم شي او حی بشي قادر بشي وصانعا للعالم او ذات خو ثاني د عالم نو د علم به هم ثاني د چا شي د عالم شي او ذات د باری تعالی خو معبود د خلق نو چې علم د ور سره عین کنو د علم به هم معبود د پاره د چاوي دومره نقصانات دا ستاسو په قول باندې لازمیږي چې صفات د باری تعالی د ذات سره څه شي کې عین کې ورسره وكون الواجب غير قائما بذاته الى غير ذلك من المحالات بل نقصان پکې دارا لازمیږي طالبہ چې دا واجب تعالی بغیر قائم شي بذاته غیر قائم بس څه ولې د صفات او ذات په درمیان کې چې د عینیت کنو صفات چاته وي قائم بذات تک قائم بالغیر ته صفت قائم بالغیر وی کنه نو چې ذات ته د صفت سره څه شي کا عین کا نو ذات به قائم بذات وی که قائم بالغیر وی لکه دوړ په درمیان کې عینیت ده نو چې ذات صفت قائم بالغیر ده او دغه ذات د دې صفت سره عین کنه صفت خو دې ته وی چې قائم بالغیر وی نو ذات د واجب به هم دې ته ویل کیږي چې هغه قائم بالغیر وی او سره د دې نه چې ذات تباری تعالی قائم بالغیر نه دی بلکې قائم بذات ده الى غیر ذلك من المحالات داسې ډیر محالات و نورم د تاسو په قول باندې لازمیږي نو ځکه موږ تاسو وایو چې وله صفاتنا او باری تعالی لره څه شی دي صفات دي او دغه صفات قدیم دي او غیر دي د ذات د باری تعالی غیر دي د چانه د ذات د باری تعالی او لا تعالی د خبر را روانه چې لا هو ولا غیره د خپل تفسیر ده و ذات د باری تعالی څه شی دي بل دي او صفات د باری تعالی څه شی دي دا صفات د ذات د باری تعالی نه غیر نه دي چې مونږ وایو په دې معنا باندې چې انفکاک ته نه روانه څه شي ته نه دی روانه